اخیار خاوند من کوم خاوند ته ویلې شو کوم اخیار خاوند او کوم بیا خاوند نو دا زه تاسو ته ان شاء الله په دې ویډیو کې وضاحت تر کوم کچې ته په یو خاوند کې دا خبر شي نو دا او دا خبرې هم ورسره نو دا په دې معنی ده چې دا خاوند اخیار ده او کچې ته دا خبرې پکې نه نو زه خو ورته اخیار نشم ویلې نو تاسو خوښه ده چې اخیار ورته وایي او کې نور ته وایي نو زمونږ موضوع څه شی ده اخیار خاوند مخکې ویډیو کې ما تاسو ته د اخیارې ښځې په اړه باندې معلومات درکړي وو چې اخیار ښځه کومې ښځې ته مونږ ویلی شو او په دې ویډیو کې زه تاسو ته د اخیار خاوند علامې درته درښیم د اخیار خاوند صفتونه درته ښیم او خویونه اولنی صفت په اخیار خاوند کې هغه دا وي چې دی خپلې ښځې ته د څه شي اظهار کوي د محبت او د مینې اظهار کوي یعنی خپلې ښځې ته وایي چې زه تا سره محبت کوم او زه تا سره مینه کوم دا ضروری خبره ده که چېرته ورته ونه وایي که نه او توجه ورته ونه کړي خپلې ښځې ته نو اسلامي اړخه دا خاوند هوښیار خاوند نه ده ښه خاوند نه ده نبی علیه الصلاة والسلام خپلې ښځې ته به دا وضاحت ورکاو او حتی پوښتنه هم ترنه شوې ده چې تا له چا سره ډیر محبت ده نو په ښځو کې نبی علیه الصلاة والسلام ورته وویلې چې زما د عائشې رضی الله عنها سره ډیر زیات محبت ده او له مینې نه به یې کله ورته یا عائش داسې به یې ورته ویلې اواز به یې ورته کو که نه عائشه اصل کې د هغې نوم خو بي بي عائشه رضی الله عنها ده خو نبی علیه الصلاة والسلام به له مینې ورته یا عائش ویلې یعنی اظهار به یې ورته کو چې ګوره زه تا ته د حتی دا ستا نوم کله ناکله مونږ تاسو ماشومانو ته د خپل نومونه یې کږو را کږو که نه تر څو زمونږ ستاسو له مینې او محبت په هغه کې اظهار وشي او هغوی ته دا وښیو چې ګوره زه له تا سره څومره مینه او محبت کوم نو ښځې ته هم باید خپل خاوند مینه او د مینې او محبت اظهار ورته وکړي په دې کې انسان نه بې غیرته کیږي نه د هغه کوم غرور راکمیږي او نه پکې کوم مشکل شته نو هوښیار خاوند هغه ده چې هغه خپلې ښځې ته ښه ډېره توجه کوي او ورته وایي چې زه له تا سره ارزښت ته ډېره مینه او محبت کوم په دې سره ښځې ډېرې زیاتې خوشحاله کیږي ډېر کله ته یو خاوند هغه له خپلې ښځې سره خو مینه یو په زړه کې ورته وایي نه راښکاره کول دا مهم دي نو ته باید که غواړې چې هوښیار واوسېږي او ښه خاوند واوسېږي باید اول خپلې ښځې ته د مینې اظهار وکړي او هغې ته اعلان وکړي یو وار نه دو هر وخت باید ښځې ته ووایي او دا ورته ثابته کړي هغه که د تحفو له لارې وي که د خبرو له لارې وي او که د نورو حرکتونو له لارې وي خو دا باید ورته یقیني کړي چې زه تا سره ډېر زیات مینه او محبت لرم که بې پروايي وکړي او هغې سره مینه او محبت ونه کړي بې توجهي وکړي او همداسې په غفلت کې پرېږدي نو دې ته هوښیار خاوند نه ویل کیږي هوښیار خاوند هغه ده چې ښځې سره مینه او محبت کوي او ښځه په دې باندې پوه کړي چې ګوره زما زړه له تا سره ده دویمه خبره د هوښیار خاوند علامه هغه دا ده چې خپلې ښځې ته ځان ښایسته کوي لکه څنګه چې ما مخکې ویډیو کې ویلي وو که نه چې هوښیاره ښځه هغه ده چې خاوند ته ځان ښایسته کوي همدارنګه هوښیار خاوند هغه ده چې ښځې ته ځان ښایسته کوي یعنې دا دوه طرفه خبره ده داسې نه ده چې فقط مونږ ښځو ته وایو او سړیو ته نه وایو نه سړی هم باید ښځو ته ځان ښایسته کړي او پاکي اوس چې یو خاوند په بد حال باندې وي که نه لامبې دی نه د ویښتانو اضافي ویښتان دی نه لرې کوي او بریتونه د ده دومره دومره وي او په بد حال باندې وي نسوار یوه کپه د اچولې وي که نه نسوار سګرتونه دی وایي او چرسي دی ده او په بد حال باندې نو ته خپله فکر وکړه چې دا هوښیار خاوند دا خو هوښیار خاوند نه شو دا خو د خپل اړیکه خرابوي د خپلې ښځې سره جنجال جوړیږي له دې نه ښځه څومره هم ځان ښایسته کړي خو چې بل طرف ته ګوري د هغې ورسره لیوالتیا نه پیدا کیږي د هغې ورسره رغبت نه پیدا کیږي بلکې هغه ترېنه کرکه کوي نو بیا که سبا ترېنه کرکه وکړي نو دی به بیا ګیلې کوي چې زما ښځه ماته توجه نه کړي نو ته خو هم لږ ځان برابر که نه ابن عباس رضی الله عنه دا د نبی علیه الصلاة والسلام نږدې ملګری ده او دعا هم نبی علیه الصلاة والسلام ورته کړې ده الله جل جلاله چې کوم علم او پوهه په قرآن کې ورکړې وه بل چاته یې نه ورکړې دی یوه ورځ کور ته ننوته په ځان باندې لږ لاس وهغه ځان یې برابراو
نو چا ترې نه پښتنه وکړه وایي څه کوي، نو ده ورته ویلې ګوره زما خوښېږي چې زه خپله ښځه ووینم بالکل برابره یي که نه. نو ښځه هم وایي غواړي چې ما وویني چې زه برابر واوسېږم، ګډوډ باید ونه اوسېږم. نو هوښیار خاوند هغه ده چې ځان برابروي، د ده له خولې نه باید بوی لاړ نه شي، د ده د تخرګونو باید بوی لاړ نه شي، د ده باید اضافي ویښتان اوږده نه وي، بریتونه باید برابر وي، هر څه باید منظم وي، پاک سوتره وي. که ښه بوی ترې نه لاړ نه شي، حد اقل بد بوی خو باید له ده نه لاړ نه شي، کنه چې څوک ترېنه کرکه وکړي او د نفرت سبب وګرځېږي. صحیح شوه؟ نو هوښیار خاوند هغه خاوند ته وایي چې هغه ځان ښایسته کوي، ځان پاک سوتره ساتي. هوښیار خاوند هغه خاوند نه ده چې کرا په کور کې ناست ده، هوښیار خاوند هغه کاروباري خاوند ده. خاوند کرا په کور کې ناست دي که نه، او سحر او ماسپښین او غرمه لږ ووځه بېرته راشه کور ته او ګیلې او شکایتونه کوي چې بس کار نشته که نه، کارونه نه پیدا کېږي، وزګاري ده او غریبي ده. دا هوښیار خاوند ده. دا هوښیار خاوند، هوښیار خاوند هغه ده چې هغه سحر که کار یې که نه خو سحر وخت راوځي له کوره، راوتل شرط دی، خامخا به له کوره راوځي. کور کې کېناستې سر ټول جنجال ده. الحمدلله اسلامي مشورو په برخه کې ډېر وخت نه زه تجربه لرم. ډېر خلک د ډېرو خلکو ستونزې چې د ښځې او د خاوند تر منځ وي که نه، هغه ما په دې باندې حل کړي الحمدلله، چې خاوند ته مې ویلي چې ته ووځه له کوره، له کوره راوځه شابس، او تر ماخستانه کور ته لاړ نه شي، په خپله ورته کار هم پیدا شوی ده جنجال. هېڅ خبره به نه وي، خو چې خاوند کیو کور کې کېناسته که نه، نو په وړه وړه خبره به جنجال او لانجې او جنګونه او طلاقونه رامنځته کېږي. نو د دې په خاطر باندې سړی پیدا کړي الله جل جلاله د زحمت ویستلو لپاره، د کار لپاره، د راوتلو لپاره، او دا ورځ چې الله جل جلاله روښانه کړي که نه، څه لپاره یې روښانه کړي؟ یعنی تا ته پیغام درکوي چې بسته که نه، خوب بسته، کور بسته، راوځه تیله خیر راوځه. دا تا ته د بجلی ضرورت نشته، د ګروپ ضرورت نشته، د هېڅ شي. روښانه ورځ د هرې خوا ته تلی راتلی شي، بازارونو ته، سوپر مارکیټونو ته، پټیو ته تلی شي، بل ځای ته تلی شي، راوځه، کار وکړه د الله بنده. زحمت خو وباسه که نه، چې کور کې ناستې روزي به له کومه شي، مړ به شي له لوږې نه. چې څوک په قرار کینی او زحمت ونه باسي، الله جل جلاله ګوره هغه ته روزي نه ورکوي. نو هوښیار خاوند هغه ده چې هغه ځان نه بېکاره کوي او وزګار نه کینی، سستي او تنبلي نه کوي، بلکې له کوره راوځي او لټه کوي، په دې لټه کوي چې زه څنګه خپلې کورنۍ ته حلاله روزي او رزق وګټم. ښه، بله مهمه خبره هغه دا ده چې هوښیار خاوند دې ته بهرني غمونه دي، باندې خو ډېر غمونه یي که نه، دا مونږ ته معلومیږي، ښځو ته نه معلومیږي چې کومو جنجالونو سره مونږ لاسو ګریوانو، یو لانجې دي، یو تاوانونه دي، یو خبرې دي، یو کشو ګیر ده. نو دا قصې باید مونږ تاسو چې کور ته څنګه راغلو که نه، سړي دا باید بس د باندې پرېږدي، د باندې دا پرېږدي، هر څه د باندې، دا کور اوس د غمونو ځای نه ده. او مونږ خو الحمدلله، الحمدلله الله جل جلاله دا سړیان چې دي که نه، لکه څنګه چې جسمي لحاظه قوي دي، نو ذهني لحاظ هم قوي دي. غټ غټ تاوانونه راسي په قصه کې هم نه وي، خو که ښځو ته دې وویلې بس بس په ښځو باندې لکه مکمل چې اسمان راغورځېدلی که نه، وړې خبرې ورته ډېرې غټېږي او داسې فکر کوي چې بس دنیا راوغورځېده او تباه او برباد شو. یا هغه هېڅ خبره نه وي، وړکی غوندې ټکر چېرته وشي، موټر لږ غوندې ګروپونه چې مات شي، او چې ښځې خبرې شي وای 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 او چیغې بغارې که نه. نو مونږ تاسو دا ښځې باید په دې باندې ونه ځورو، کار څو مشکل سره مخامخ کېږي بس پټوای، او دا د باندې غمونه د باندې پرېږده. کور ته چې راغلې، کور کې تا ته ټوله ورځ په تنهایا تېره کړې که نه، تا ته انتظار دی چې اوس راشي، خوشحاله یې او خوشحالي راوړي او ښه خبر راوړي، یا ته ورشي هغه نور هم غمجن کړي، نور تا په راتګ باندې نور هغه تشویشي او غمونه یې ښه زیات شي. نو دې ته بیا هوښیار خاوند نه وایي. هوښیار خاوند دې ته وایي چې دا خپل د باندېني بهرني غمونه په کور کې سپکي. د دې وجې نه الحمدلله چې مونږ کور ته لاړ شو، چې هر څومره بوج یې زمونږ په اوږو باندې، په ذهن باندې ستړي ستومانه، کور ته لاړ شو الحمدلله، آرام شو، مطمئن شو، ماشومان منډې راوهي، په ځای د دې چې اول زمونږ سر ته وګوري چې سر یې صحیح ده، لاسو ته هم ګوري چې په لاسو کې چی راوړي دي او کومې خلطې په لاسو کې نیولې دي، صحیح ده. نو ماشومان یې سړی خندا ورته راځي، ماشومان منډې راوهي او فرمایې شاد کوي، دا شی راوړه او هغه شی. نو کور ته چې لاړې، بس کور کې بالکل تشویشونه او غمونه، دا مو چې داسې را سره وشو او هغسې وشو، دلته مې دا تاوان وکړه او پلانکي ته وګوره، ته دا انسان ده، دا سړی ده، داسې را سره وکړو دوکیره، دا قصې مه کوئ په کورو کې. بس
چې سودی باندې وبد باندې بیا وسره ګورو. نو خیر خاونه هغه ده چې بهرني غمونه کور ته نه راوړي. کور کې خوي او خیر خاونه همیشه لپاره په کور کې خوي، داسې نه چې په کور کې له بریتونو نه وینې ساسي او بدماشې جوړ کړی وي که نه کور ته څنګه راغلی نه وځي، او چې د باندې بیا هی خندا او خوشحالي خلکو د ځان کوي چې زه ډېر ښه سړی یم. ښه سړی، ښه خاون، هوښیار خاون دا هغه ده چې اول په دې خپل کور کې خوي. چې ته په کور کې ښه نه شې که نه، تا څه فایده دې باندې؟ خو ټول ژوند خو تا سره د هغه کور کې خلکو ته کنه، د ښځې ټول عمر در سره ده. نور خلک خو ښځې هم لري، کورونه هم لري، کاروبارونه هم لري، مصروفیتونه هم لري، اول خو خوشحاله دي. مهم دا ده چې دا اول خوشحاله کېده. دې وجې نه نبی علیه الصلاة والسلام موږ تاسو ته بهترینه خبره کړې چې داسې خبره په دنیا کې څوک نشي کولی، خیرکم خیرکم لأهله، وایي بهترین ستاسو هغه څوک ده چې په خپل کور کې ښه. نبی علیه السلام خپل مثال هم ورکوي، وایي زه بهترین انسان یم په خپل کور کې. نو موږ تاسو خو د هغه په لاره روان یو که نه، د هغه امت یار یو. مهمه دا ده چې اول باید په کور کې ښه اوسیږي. شخړې، جنجالونه، لانجې او کنځاوې دا نه کوي په کور کې، بلکې په کور کې کوشش کوي چې وخاندي، ټوکې وکړي، خوشحاله ژوند وکړي او ښه اخلاق وکړي. او لکه څنګه چې دی خپل ځان ته خیر غواړي، دغسې د کورنۍ د خیر په فکر کې هم وي. دې ته هوښیار خاون وایي. هوښیار خاون دې ته نه وایي چې د ملګرو په سوچ کې ده، د همسایګانو په سوچ کې ده، د کلیوالو په سوچ کې ده، د نورو خلکو په سوچ کې ده. نه نه نه، انډیوالان هر څو وروسته دي. اول باید ته د خپلې کورنۍ خیر وغواړې، اول باید د کورنۍ د خوشحالۍ په فکر کې اوسېږي. چې دا کورنۍ له تا سره خوشحاله نه وي، دا ښځه بېچارګۍ، دا بچی دي، دا اولاد دي، چیرته لاړ شي؟ پردی کور ته لاړ شي. تم تا په ځای د دې چې خوشحالي د دوی په ژوند کې راولې، غمونه دې پکې راوستل، ته یو عذاب یې د دوی لپاره. الله دې درته هدایت وکړي. نو دې ته هوښیار نه وایي، خاون نه وایي چې هغه د خپلې کورنۍ لپاره غضب وي او عذاب وي او قهر وي، بلکې رحمت وي، خوشحالي وي او د الله جل جلاله پیرزوینه وي او یو ښه انسان وي. ښځه ماشومان ورته وګوري، شکر باسي چې الحمدلله موږ خو مسلمان سره دغه د واده کړی ده، څومره یو ښه انسان ده. نو اسلام سره به مینه او محبت زیات. اخیرنۍ خبره او اخیرنۍ علامات د یو ښه خاون هغه دا ده چې خپله ښځه دا نه شرموي، نورو خلکو پر وړاندې نه شرموي. ډېر داسې خلک دي چې ښځه کې یو وړکۍ غوندې غلط او دلته پرا برک شي، وړه غوندې غلطي یا څه خبره وشي یا څه، او کورنۍ کې پرې راسور شي او کنځاوي او خلکو ته داسې ښیي چې زه خو ډېر یو بهادر او زورور او دلاوره یمه، او بس خطا خو خلکو ته ځان وښود. په دې باندې ته نه عزتمند شوې، نه غیرتي شوې، هېڅ چی هم نه شوې، بلکې بې غیرته شوې او بې عزته شوې، بد اخلاقه شوې، ځان دې وشرمو. بس څوک نه کوي. که چیرته په یو ښځه کې مشکل وي، یا ستا خبره نه مني، یا کوم بل، خو په پټه باندې پوه که کنه، په پټه باندې پوهول ډېر مهم. خپل کوټې ته راغله، کېنوه او پوه که، د نورو خلکو پر وړاندې مه شرموه. موږ تاسو مسلمانان چې چاته حتی وعظ و نصیحت هم کوو که نه، نو موږ تاسو به په پټه هغه ته وایو، خلکو هلکه د خلکو په وړاندې که نه، هلکه ته دا دروغ ولې وایې؟ الله بنده ته هغه اصلاح کوې که ته شرمی، خو خبره خو دې نور هم خرابه کړه. هغه تا سره جنگ کوي، لانجه کوي، په ضد کې راځي او بس خبره خرابه شوه. نه، په پټه باندې موږ تاسو یو چاته باید ښه خبره وکړو او پوه کړو. نو هوښیار خاون هغه ده چې خپله ښځه نه شرموي، نه ورباندې بدګماني کوي. دا بدګماني ډېر یو لوی مصیبت ته نن سبا ډېر خلک دي په ښځه باندې بدګمان، هله ښځه به داسې، خله به هسې، ښځه داسې ده. دا بدګماني مه کوئ د الله بندګانو. ښځې د الله جل جلاله بهترین مخلوق زموږ ستاسو په سیر باندې پیدا کړي دي. لکه څنګه چې موږ انسانان یو، هغوی هم انسانان دي. څنګه چې موږ حقوق لرو، هغوی هم حقوق لري. څنګه چې الله جل جلاله کوم اجرونه او ثوابونه هغوی ته ورکوي، موږ ته هم راکړي. دا جنت خو یوازې الله سړیو ته نه ده پیدا کړی، او نه دا دنیا الله جل جلاله یوازې سړیو ته پیدا کړی. دلته هم سړی شته، ښځې شته دي. اول ته په جنت کې هم الحمدلله هم سړی شته او همدغه ښځې به جنت ته هم ځي. نو بهتري چې دا زموږ استاسو په دین کې دا په نرو ښځه نه ده، لکه څنګه چې په عربو په حجم هم نه ده. صحیح شوه، بهتري زموږ استاسو په ایمانداري، په اخلاقو، په تقوا، په دې شیانو باندې موږ تاسو چې ده په جنت کې یا د الله په نظم باندې پورته مرتبه ترلاسه کوو. کېدای شي یوه ښځه به له سړي نه به په جنت کې پورته،
صحیح شو کنه یو سړی به غبر ډیر ټیټی لخزینه ولې چې عبادت یې چیم نه دی کړی نو خزی دا مشرموي می بی عزت کوي مور باندې بدګمانی کوي او مور باندې ظلم او زیاتۍ کوي ځکه څوک چې ظلم او زیاتۍ کوي نو د قیامت پر ورځ باندې ظلم او زیاتۍ ګوره د تیاری دی دا انسان په تیارو کې وي په عذابونو کې وي الله جل جلاله دې ټول توفیق ورکړي چې لزان سره شی جوړ کړي لزان او خيار خاوندان جوړ کړي او بیا خاوندان جوړنه کې او ټول ته الله توفیق ورکړي چې ښه خلک شي تر څو ان شاء الله زموږ تاسو ټول کورنۍ کې خوشحالياني وي نیکمرغي وي او ان شاء الله موږ تاسو ټول په اتفاق او په وحدت سره دغه یو سورې ژوند ان شاء الله په خیر سره پای ته ورسو او ان شاء الله په آخرت کې به هم بیا سره یو ځای وو خوشاله او بریالي اوسئ دا کوم ویډیوګان چې موږ کوو په دې کې زموږ هدف دا ده چې اصلاحات راشي او عامه پوهاوی رامنځته شي نو موږ خو ډېرې زیاتې ویډیوګانې کړې دي ستاسې کار به څه شي ستاسې کار دا ده چې د خیره دا ویډیوګانې تر نورو دوستانو او خپلوانو او ملګرو در سره ورسوي په دې ویډیوګانو باندې لایک ورکول یا کمنټ کول او یا هم شیر کول په دې باندې ستاسو هیڅ هم نه ځي او نه هم ستاسو په مصرف راځي خو دغه دا چې زمونږ د دعوت به ان شاء الله خپریږي دی خو اخو هر چاته به ان شاء الله رسیږي او کوم اجرونه او ثوابونه چې الله جل جلاله مونږ ته راکړي عینن امق اجرونه او ثوابونه به الله جل جلاله تاسو ته هم درکوي په دې ګلانو او د دې خاسته ونو په سیر باندې تر او تازه او خوشاله اوسئ